دی اونۍ په هنري شیبو کې په کندهار کې نندارتون، په چین کې ډلهییزه سندره، په مصر کې ستر موزیم، د چین په شمال ختیځ کې د ژمي سیلانی او پښتو نوی چاپ شوی کتاب. د هنر سالار پروګرام له لارې کندهار کې یو نندارتون جوړ شوی و. د نندارتون ته له مزار شریف ښاره یو شمېر ځوانان ورغلي وو. دغه ځوانان د آرت لارډز یا هنر سالار بنسټ لخوا د دې پیغام تر سرلیک لاندې راځئ خبرې وکړو کندهار ته تللي او هلته یې له کنداریو انځورګرو سره یو نندارتون هم جوړ کړی. د نندارتون د انځورونو لویه برخه چې د کندهاري او مزاري ځوانانو لخوا انځور شوې وه، مهم پیغام یې له جګړې کرکه او د سولې غوښتنه وه. د چین په تبت کې د کینجینګ ښوونځي کې زده کوونکي د ډله ییزې سندرې ویلو هڅه کوي. دوی له کلونو راهیسې غوښتل چې یو ځای په یوه غږ سندرې ووایي او دې ته یې چمتووالی نیولی و. دا د چین تر ولکې لاندې د تبت کورواکه سیمه ده او ډیری خلک یې په بېوزلۍ کې ژوند کوي. هغه زده کوونکي چې سندرې ویلو کې بریالي شي پوهنتون ته د ننوتلو او تک فرصت به ترلاسه کړي. قاهرې ته نږدې د مصر ستر موزیم د یو میلیارد ډالرو په لګښت جوړېدونکې ودانۍ باید څلور کاله مخکې پرانیستل شوې وای، خو د 2019 تر اوړي وځنډېده. اوس به لیدونکو ته په 2020 کې هرکلی وایي او د مصري فرعون توتنخامون داسې ننداره به ولري چې هیڅ چیرته نشته. د چین شمال ختیځ یانکاو ښار کې پراختیایي کارونو اوس لا ډېر ژمني سیلانیان پر ځان رامات کړي. سیلانیان دلته د ګرمو اوبو چینو کې لمبلی شي، په واوره کې لوبې کولی شي او د ودانیو دننه هم د ساتیریو ځینې بوختیاوې ورته چمتو شوي. او د دې اونۍ پښتو نوی چاپ شوی کتاب د پیسو جوړولو فابریکه. دا کتاب رابرټ کیوساکی لیکلی چې د نامتو کتاب شتمن پلار او نیستمن پلار لیکوال دی. کتاب پښتو ته حمیدالله حمیدی ژباړلی او کابل کې د جهان اسلام خپرندوی ټولنې چاپ کړی.